حمزه هنیار مون پر فیسبوک کې په جی پی وانس پنو باندې پی جوړ کړو تر اوسه په دونه کم لایکس راغلی چې دا ولیا مړنن سبا ټول سره فری فیسبوک کې یو سو پیکج مې کې نه کینو چا سو پیسې لایک کی ها دا وجه دا هاو کنه السلام علیکم وعلیکم السلام له کاکی په سره هو پیک استه یا هاو کنه پیک یې وسره شته دي خپل چینل کې سبسکرایب کوو دا ولی نه دا خو ډیر خو وي موبایل مو له ورکوم ولا ما معاف کیا زپا موبایل سکم زمون پیج در لایک شابا زپینه پیغام توکا ستا ګوره تم لایک کا